سلامونه دوستانو، د ازادۍ ورځ په خیر کې. واقعا دا زموږ دپاره د افتخار ځای دی، د مرسکله شاته او فضل جوسه. بس دوستانو یو شی کمی دی په ټول وطن کې، هغه د تعلیم کمی دی. نور چې دغه ځوانان تعلیم وکړي، اوس دوی د مرسکله شاته ناست دي، برابر مرسکل پر دوی سپور یي. خیر و خیرات دی. او دته وګورئ چې ډېرې ښکلې او ښایسته موټرسایکل ورسره دي او ډېرې ښایستې اشارې لکه سپیشل فورس چې را روان وي. واقعا ورته اووی یاره دې غړکه کوي، رب دې تباه که. بیا وایي مرګه سره ګلونه وړې مې کو چاته لوسه درې پروت یې ښه خوند کوي دا رقم چې گزارېږي. او پاتې سو وطن مور ده، د مور خدمت باید وکړو. موږ داسې په وطن کې ډېر نو تو خدای تاسو آبادي په دغسې شیانو لمانځلې ده. د وګورئ دا وګورئ، دا لکه د معلم ورځ چې یې د شاګردانو پر ځای چپړاسیان ګلونه راخیستي او ستاسې نیولي. خو رب مو خوار او زار خوشحاله او آباد سرلوړي لره. مه کوئ دا چمون وایي مال چې خامت ته نه وي سوی هغه حرام دي. سوځکی هم دوی ته سوی دي. خیر په هر صورت او دوی ته بیا ګوره. میوزیک خو نسته، د موټرسایکله ریس د بس اتڼ کوي، شله کوي او سره څرخي. د موټرسایکله ریس دا نه اوس کار دی. میوزیک خو بند دي. څه وکړي دا لکه هغه مار سر چې ورپرې کوي بیا هم کونه شوري. ولا حول ولا قوة الا بالله. مردارې خبرې مې شروع کړې. خیر په هر صورت دا ووینئ. یا تو خدای دا د سړي زوی دی، دا انسان دی، دا دی څوک؟ تاسې دته وګورئ، ته د لنګوټې ته وګورئ، د ده ویشلې ته وګورئ. یاره دا پیسې هم عجب شی دي، په انسانانو عجب چمونه کوي. و هم سم دم سړی بر به درته لیونی سي او درته څرخې به پیسې. یاره یو کاغذي شی جوړ کړی دی، یو ډېر خوندور داسې بوی کوي. د پیسه داسې یو رقم بوی لري، د شرمو ته یې کش کړي، د انسان لیونی دماغ یې ور کرک کړي. دماغ چې کرک سو باره دا چمونه کوي. تاسې دته وګورئ. فضل جوس زما دې په رب سره ښه اوسي دوستانو عزیزانو، چې واقعا یو ډېره ښکلې صحنه ده. او انشاءالله زمونان بیا هم ویني. زموږ بابا سخت اوس په ما پوچ وایست. او دا هم زنانه پیر باید دومره مهربانه وي لکه دا ښځه چې ده. ګورئ زنانه پیر دی ډېر مهربانه دي. ما په نارینهو کې لیدلي خو په ښځو کې مې نه استغفر الله اتوب الیه دا په لاټرۍ کې راوتل دي. څه بله دا خو سړی وختي، خو ډېر مهربانه پیر دی. واقعا دومره مهربان ده. نور پیران خو پیسې کشي، خو دی بس مریدان ته پیسې ورکوي. دغه رقم پیران چې ډېر سي نو د خیر سره باره موږ سره خوشحاله وي. موږ ورته یې جیبونه ډک کړي، خولۍ په غوړو کې. نو خبره مې دا کوله چې د ازادۍ په ورځ باید ټول مساجد ډک وای، د قرآن شریفو ختمونه وای، دغسې سټډیوم، عینومېنه، سره دروازه او اورغټ کې دا ټول ځایونه د ځوانانو ډک وای، قرآن شریفونه ویلی، دعاګانې سوي وای، یو لمونځونه سوي وای، نفلونه سوي وای، چې د ازادۍ ورځ د زموږ هغې وروره نوکیانو ته ګوتې ورکوي او دوی چې دا ښه کار دی. هم خیر څه ده چې وروره هغه د ټرمپ عکس دی، مګر دغه عکس العمل چې دی دا چندانې ښه کار نه دی. دا نور هم ځوانان و غلط لارې ته تشویق کېدل دي او په تعلیمي ځایو باندې نور هم دغسې ناسور خپرېدل دي. نو پاتې سوه بله خبره، او دا چې دوه درې علی پیسې دی هغه نو باره شاعر ځینې جوړ سي. دا اوس څه وایي؟ راتلل باره خشایي لکه واځي مېلمه یم د بل باره خشایي لکه که مېلمانه درته راتلل باره خشایي لکه واځه مېلمه یم د بل باره خشایي لکه تر. اوس نو واده ته ناست دی امت مسلمه او 15,000 کلن تاریخ. اوس نو دی شعر وایي خاشای لکه. دا شعر نه دی، دا نه شاعري ده، نه شي. دا اصطلاح بکواس دی، پالتو خبرې دي. خلک نور ته خاندي، عجب ښه شعر دی، غره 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 خندا شروع. او دی هم بالا خو نو دوه درې بیتونه نور هم پکښې اضافي کړي پکښې کړي. اصلا کې شاعري دې ته نه وایي. شاعري دې ته وایي چې په هغه کې یو پیغام وي. هغه خلک وایي لکه د ملالې میوندي ده چې د جنګ په وخت کې یو دوه بیت وویل، د خلکو وینه پر جوش راله. دا خو د خلکو وینه نه، د خلکو سپما پوچ وایست مواد غایطه پر جوش راځي، تشناپو ته ځغلي. نو دې ته شاعري نه وایي. او یو بل شعر هم ویل دي، تاسې دا راسره واورئ. دغه ژوند چې اوس پر تا باندې تېرېږي، دا باید چې د غوایي وای یا د میږي. څه انتیکه طبیعت الله درکړې، خفه نه یې خو شونډان دې راځړېږي. دا پیکی چې اوس پر تا باندې ځړېږي، دا باید چې د یو سپي وای یا د میږي. څه انتیکه شاعري دې شروع کړې، شاعر نه یې هسې غول در څه بادېږي. او څنګه ژره دې پرېښې د ملت ته، نه شورتا او نه عبور درته درېږي. او که د رب رضا زما په دعا وه، 10-15 بجې نور برمې ته لویږي. دا نو اوس شاعري ده. دا نو زه شاعر سولم. او چکچکي بس زه شاعر سوم. سم شان پورته کوي، دنیا ته د علم و پوهې ارزښت بیان کوي. بس راوالې ده.